څه خبرونه مې درا ولدي بچیا څه خبرونه درا ولدي زر را توایا داجی ته خوش خبری خبر د زر واروم کو د غم خبر د زر واروم ایوړی ما بچیا د خوش خبری دا خبر را توارو د غم دا خبرې خو مونږ یې نه ټیم اورو خوش خبری دا کنه چې زما مور مارو چی دې یا الله تعالی کله شکر دې چې دا غن غن نه اخلاص کړو بچیا ورشه د لست دې ګونو وینم داجی ګوره مو خوشاليګه اوس ته د غم خبر واورو ما بچی اوس که د غم شل خبرونه مو واورین په ما سره اثر نه کوي داجی په مار چې زما مور چې ده کنه دا غمال مړ شو خو زما مور مړه نه شو زګه چې زما د مور زهر پیتیزو وی بچیا په تباونو تبا شو ما بیا براته وای چې اوه اوه ګوره اوه چې نینشتي او د دې خزي د لاس زه دا کلی پرېدم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم لکه مهرانا دا واسيب ته پېژنې دا څوک دي دا ګور زمونږ د بابا د وخت دوستان دي ها الکه واسيپا تاسو زمونږ د دادا د وخت دوستان یې صحیح نو کوستاسو سکاری کنه نو بالکل ماته ویل شي او تاسو د هلکې نه زه وټونه ته ولاړم نو چې تاسو سکاری کنه نو ان شاء الله په یو ټلیفون باندې بس تاسو کار کیږي صحیح ده واسيپا بغټ کار دی هغه به کول غواړي یو به دی پوری ځای باندې هسپتال جوړول غواړي ورګه ورګه ها چې دا یو کار ته کمپلیټ کم کنه دبل برته به موبایل راکړې پلا السلام علیکم خی جی برابر یې یار دې چل لګا نو د واسیب ته د کور د اخوا چې ده کنه په 15 ورځو کې دنه د نستان هسپتال غوړم صحیح ده چې په 15 ورځو کې هسپتال تیاری بس پډېر کې سونه پويګم چې د الیکشن نمک کې مخکې درا کار شي وي ټیک ده صحیح شو جی صحیح شو دا ونه خو واسیب یو کار خو دې شو اوس بل وایا د هسپتال لکار هوتا کو خو دوی مسله ده ده دلته یو تاور لګول پکار دی او دلته سیګنل کار نه کی یو خبر ده چې ته ټلیفون څنګه کو سیګنل خو دلته کار نه کی ان بي اس کو دنګا باني اسپیټل لګول غواړي لګول غواړي داجی هغه کوم مار چې هغه زما مور وځه لګنه نو داجی زما مور چې مارو چې چلا